زمانہ خود جاہلیت وا خسو کارونا دا جاہلیت پا زمانہ کیم عرب غیرتناک خلق دا دیر بد گنن یو دا آغا کارونا چی اسلام نا نواقف خبرو خلقو بدی گنن دروغ ویل دا دیر لوی عیب واغوی دروغ نویل کوشش بای کو دروغو نیزان ساد دویم غلا دا غیرتی سڑے نہ کئی بے غیرت او دوس چے نہیں دا سز نہ کئی دا غیرت خلاف دی یو نحبت دی نحبت پا یو چا بان اخکارا وردلل و پشخ استر گو دا آغا نسیز خستل لی آغا دا جرآت و زڑورتے نہ غلا پا زبردشتی قلنگ ڈولی بیا پا دوس او پا پٹا بانی چانا شے نہ اڑی دا بے غیرت ای چی پا پٹا اڑی ندی بدا سیز نکا اغلا نا بیزان سات نگڑان بڑا گونو کس تری دل چا پٹاول نا کسم اسلام نو راغلے خود اغلا خبر کم او او دا ڈاکو خبر زیادتا او پلار با قافلی تروت الپخکارا بیٹولا قافلتی واخست ناغی وجه نبا چکل دی دا ساروی دا قربانی پنیت بان روان کرل حرم شریف تا حجیانو دا عمرو والا نو اشعار بای ورد وک اشعار دیتا وی پا اوخ کی چی دا اوخ دا بوکان خی اڑخ پا چاڑا بانی اوالیش چی دا آغی نلگ لگوی نراخ کارش نو که غلو ڈاکوانو که هر سو کو خواغی سرا دا احترام پا زڑکیو چی دا حرم هدیو بای احترام کولو نو بے بچا ڈاکوان رو تل چوکا تلو ہو دا خو خان دی پوی نسر دی نو دا ہدیہ دا نو آغا بے ناخستا بیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مبارک یو فتوہ خپل زمانہ کی ورکڑا دا علم دیر خشے دے آر یو چاکے چے علم پا کمی دو باندیشی آغا دا خبری پا مقصد نپوئی گی وغا کار کئی نبی حتی که ده سنت نه بدعت اڑخت روان شی خبر کمو دربارونو ده پیرانو که چه بدعات خوار شوی شریعت خلاف کارونو خوار شوی داده لا علمی وجهی خپل پیر مولانی و پا دربار که قوی علما نلری و مریدانو کم علما نلری او کم مشایخ چه خپل علما دی او هغی سر پا مریدینو که طالبان و علما دی اگر دربارون اللہ تعالیٰ ساتھی اگر کی بدعات و خلاف شریعت کارونا بیا نئی نو علم بہترین سیز دے دا دفاع کئی دا انسان دا علاقی نو عام خلق با جہاں جو عمری ترات لل آغی اس پا دے مقصد و علت با پوئی نو چی دا اوخ دا آڑخ خلق دا بوکان ولی پچاکو باندی وحی یرا خو بس رسول اللہ مبارک والی او دا سنت دے نو چاڑا بای راویست نو دا سی بای اوہا چی دا آغن با دم روینی لاری چی یا با حرم ترسیدلے یا نرسیدلے پلارا بنور دا مزل نووت چی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا مبالغ پا اشعار کی ولی دا او دا ظلم تو ورکلا چی مبالغ پا اشعار کی دا بدعات دی دا ناروا دا ظلم دی دا حیوان سا دا رکم اشعار سو کئی چی دا تاسو کوئی یو خود اشعار چی کم علتو پلا رکی ڈاکوان رات للا ساروی لوٹ کولا دا دا نخی دا پارو چی خلق پوشی ہی دیا دا چی ڈاکنش اس خو اسلام راغلی پلا را ڈاکوان شتم ندی اس آغا ضرورت دا اشعار کل پاتے دی خو بیا هم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا مبالغی دا اشعار نا منع وکڑا چی دسی اشعارو نا مکوی دا تاسو چنن سبا کم دا خو سرویس ظلم دے نو دشمن و مقابلہ و مخالفین خو لری حل حق نو خپل زمانہ کی یادائینا بات چی رد دشمنانو ناغی دا خبر پس خورکڑا چی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا سروی اشعار نا منی او گورا حدیثو کی نبی علیہ السلام اوخا پچاکو والی دا اشعار کڑے دے و امام سے بوئی دا نشتا او دے دا حدیث مخالف
وهابیان هم چې کمی لیټرې لیکي د امام ابو حنیفه رحم الله په خلاف کم بیانونه ورکوي څه د پاسه سل اعتراضونه کوي پای کې یو اعتراض دا کوي چې اشعار حدیث کې راغلی دی امام صاحب نه وایي خو ځان په خبره خو دیم نه پوهېدی ضد کوي ښه پوهېدی چې امام صاحب د اشعار منکر نه دی د مبالغې منکر دی ظلم مکوه حیوان سره د کم مقصد د پاره چې شوي هغه مقصد باندې ځان پوهې کا څاروي سه ولې ظلم کوي سرسری دا پوٹکے زخمی کا سر طالبانو ما تے اوزل دا مسئلہ را مخی تک چھ امام سے بھی شعار نہ مائیں میں تاس خو کشران حج تا نہیں تلی خو خپل وابیانو کی چھ سمر مشران ستا سوئی مائے پا قسم سراغی تا ہوا ہے چھ تے شعار پی جانی خپل ریکڑے دے اشعار خود دی زمانے 32 لاکھ حاجیانو کی یو سڑیم نہ کئی نو ته څنګه په امام صاحب اعتراض کې اشعار نه دی کړی وی اشعار نه مونږ وی اشعار نن سبا اشعار چا کړی هغه به د کوم زینو نه را روانو په لاره به د ډاکو خطرې وي ساروی به نه خدار ک په وینه باندې اوس خو ته ور دی په مینا کې د نږدو نه لګیا یو خاخلیو کې ساروی خلیتا اشعار کله کړی کم حجی کړی دی